السلام علیکم. نن په دې ویډیو کې به زه تاسو ته د بی بی سی باره کې معلومات درکوم. اصل کې د بی بی سی نه مطلب د برټش براډکاسټنګ کارپوریشن چې په برتانیا کې دی. دا په 1922 کې جوړ شوی او فاؤنډر یې جان ریس دی. په برتانیا کې د دې 9 ټی وی چینلز دي او 10 یې د ریډیو چینلز دي. د دې نه علاوه شپږ شرینه هم سیوا نور چینلز دي کوم چې په مختلف لینګویجز کې دي. په دقه کې یو زموږ د پښتنو دپاره هم دی د بی بی سی پښتو په نوم باندې. بی بی سی پښتو په 1981 کې کولم شوی او اول یې د ریډیو چینل شروع شو کوم باندې چې مختلف پروګرامونه به چلېدل. په دې کې یو پروګرام ډېر زیات مشهور شو، ستاسی غږ یور وایس پروګرام، خلکو ډېر زیات خوښ کړو. د دې نه وروسته بیا په 2002 کې دوی یو آنلاین ویب پیج شروع کړو بی بی سی پښتو ډاٹ کام په نوم باندې او ورو ورو یې په مخ کې روان کړو. بیا وروسته په 2014 کې دوی خپل د خبرونو پروګرام شروع کړو د شمشاد ټی وی چینل نه، کوم چې په یو هفته کې تقریبا 15,00,000 خلکو ته تعداد دغې ورسېدو او ډېر زیات پاپولر شو. وروسته 2015 کې چې دوی د های ډیمانډ ته کتل نو دوی د پروګرام په یو نوي انداز سره شروع کړو او نوم یې ورله د نړۍ د وخت کېښودو او ټوټل ټایم د شو 24 منټه ورسېدو. د دې سره سره بی بی سی پښتو په یوټیوب، فیسبوک، ټویټر او انسټاګرام باندې هم خپل اکاونټ جوړ کړل، کوم چې په لیکونو پښتنه اوس فالو کوي. په یوټیوب باندې خاص کر دی ویډیوز ډېر زیات خچلېږي. نو زه به دا ووایم چې ټولو پښتنو لپاره پکار دي چې کله کله د بی بی سی پښتو ډاٹ کام په موبایل باندې راړئ، ځکه چې په هغې کې د پښتنو دپاره ډېر د کار معلومات دي. او په یوټیوب چینل باندې چې کوم بی بی سی پښتو دی نو په دې کې هم دوی ډیلی ویډیوز اپلوډ کوي او ډېر د کار معلومات شیر کوي. نو چې کله هم تاسو ته فری ټایم ملاویږي نو د پزل نور ارسه په ځای باندې کله کله بی بی سی پښتو ګوره او د خپل ګیر چاپیرا او ساينس او ټیکنالوژي باره کې په پښتو کې معلومات حاصل کوي. او بیا اخر پښتو خو زمونږ ژبه ده، نو پکار ده چې مونږ دوی شکریا ادا کړو د دوی د سرویسز او ښه مشورې مونږ ورکو دوی لا چې د هغې مطابق مونږ ته په ښه طریقه سره ښه معلومات رارسي، ځکه چې دوی په دې سټ اپ ډېره خواري کوي. نو مونږ له د دې نه څه فایده اخیستل پکار دي. بی بی سی پښتو باندې چې کم پروګرام چلیږي د کلیک په نوم باندې، نو کله کله دا هم ګورئ، په دې کې به تاسو ته د نن وخت ډېر ښه معلومات حاصلېږي د مختلف نوې ټیکنالوژیز باره کې. کوشش کوي ځان سره په کمنټ سیکشن کې نور پښتانه هم انوالو کوي او د خپل زده کړې عمل ښه کوي. امید لرم چې تاسو به زما په مقصد باندې پوه شوي یې. که ستاسو په ذهن کې څه خبرې وي یا څه مشورې وي نو په کمنټ سیکشن کې خپل سوچ شیر کړئ. او که زما دا خبرې در لپسر نه درد کوي نو دا چینل سبسکرایب کړئ د نورو اهمو ویډیوز لپاره. د خپل ځان خیال ساتئ. د الله په امان.